فدیس نوم نیت تین کی انا ما اٹک یوزے کی بیان کرو ڈاکٹر سے ورڈ ڈاکٹر کی ہاتھ کو دو یا کرو 20 سیکنڈ بار بار نہ میں لاسن من کی سوچ چوں کی مو یو پختانی ہوں تو پختنوں کے دروٹے نہ مخ کی لاسن منزل شتا لاسن منزل شتا بلدا پیغمبر تعلیمات نے جروٹے نہ مخ کی لاسن منزل نہ چول اور دروٹے نہ بعد لاسن منزل چول داس از اٹومیٹک زما پدین کی پشریت کی تعلیمات دشتا خنم پابندی کول د لاسن منزل نہ پر کولا چې امریکای والو چې هاتو کو دویا کړو نر سړی لاس وینځل له دومره زور ورکړ چې په پاکستان کې د صابونو تباہی وکړه په دغه مخکې چې دومره لاسونه وینځل نه ما ورته دا چې دا لاسونه به وینځو صرف نیت په پکې ټیک کړو ما یو سنت سمج کړ هاتو کو دویا کړو دا ګناه ده لاس خو به اسې نه وینځو کنه او یو روشندان چې جوړې په دې نیت چې په دې کې ورانا راځي نه په دې کې به ورانځي په کوم نیت باندې دا ګور ام سمپل خبره مشهور ما صرف هغه د خلکو د نیت کولو خبره کړې اس پدی کے حوالات دی وری کٹ کڑے دی تا 007 چر دوردان نہ کہ چہ د پختنو کلچر بدنام کہ د پختنو حیا او جامع لباس کو کر اگے چہ کم کرنا اگے نہیں گوتری اگے سر چہ کم اگے پولیس ولا سختی کڑے دا پولیس وردان نہ کڑے غری بار مزے کی اگے کم چہ روشن خیال پنو باندې راو دیو کنا چہ میری جسم میری مرضی اگر دادی ڈم میں بینر دا جملہ و ہم چین کے لیں گے آزادی دا اسلامی جمہوریہ پاکستان دی پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ دل تا کم اس کم ما دا خلق پوی نی دا زنان په محبت کو هل پکا دی په پیار سره چې دا تاسو غواړی دی چې ستا تاوان دی اوس اگر به هم چین کې لنګي ازادي اور خدا بھی سن لے آزادی پیغمبر بھی سن لے آزادی اولیاء بھی سن لے آزادی مطلب کلو چیلنج نه الله تعالی دې خلکو لټ کړي نه پکا مفتی سردار تر کړي پکا وي ما دا خبرت پکا ما په دې لاسونو خو پکه ملاسون تات کړه چولی پدی لاسونه باندې ما پولیس ته دعا کړې ما د ملک آرمی ته دعا کړې ما د ملک حفاظت کړې